د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال ملا عبدالغنی برادر اخون لیلوری د امام ابو حنیفه دریم ملي او نړیوال نندرتون پرانیستل شو. په همدې مناسبت جوړ شو مراسمو کې ملا عبدالغنی برادر اخون ویلي چې په سیمه ایزه او نړیواله سوداګرۍ کې هر هیواد د خپلو محصولاتو او تولیداتو پر اساس ځانګړی ځای او اهمیت لري، او د نړۍ هیوادونه کوښښ کوي چې د خپلو توکو لپاره په پراخه کچه بازار پیدا کړي. د نوموړي په وینا د هیوادونو ترمنځ د سوداګریزو اړیکو د پراخولو او خپلو توکو ته د بازار موندلو یوه تر ټولو ښه لاره نندرتونونه دي چې د دریم ځل لپاره په کابل کې د امام ابو حنیفه ملي او نړیوال نندرتون پرانیستل کیږي. په سیمه ایزه او نړیوال تجارت کې د نړۍ هر هیواد ځانګړی ځای او اهمیت لري، ځکه چې هر هیواد په تولیداتو او محصولاتو په برخه کې ډېر امکانات وړتیاوې لري. دا چاره د سیمه ییز او نړیوالو سوداګرۍ اساسي اړتیا او لامل ګڼل کیږي. اقتصادي مرستیال زیاته کړې په دې نندرتون کې پر افغاني محصولاتو او تولیداتو سربیره د یو شمیر بهرنیو شرکتونو مهم او باکیفیته تولیدات او محصولات هم نندارې ته وړاندې شوي چې د دواړو لورو ترمنځ به سوداګریزې اړیکې لا پراخې او د ګډې بازار موندنې په برخه کې به مهم فرصتونه رامنځته کړي. انشاءالله د دوی د محصولاتو لپاره به په افغانستان او نورو هیوادونو کې مناسب بازارونه او د خرڅلاو فرصتونه وموندل شي. ملا عبدالغنی برادر اخوند د ټولو بهرنیو شرکتونو استازو پانګوالو ته ډاډ ورکړی چې اسلامي امارت د متقابلې اړتیا پر بنسټ د سوداګریزو تعاملاتو او اړیکو پراختیا او پیاوړتیا ته پوره ژمن دی، او په دې برخه کې به هیڅ ډول خنډ او ځنډ نه رامنځته کیږي. د بهرني هیوادونو د شرکتونو محترمو نمایندګانو پانګوالو او تجارانو ته ډاډ ورکړو چې د افغانستان اسلامي امارت د متقابلې اړتیا پر بنسټ د سوداګریزو تعاملاتو او اړیکو پراختیا او پیاوړتیا ته پوره ژمن دي، او په دې برخه کې به هیڅ ډول خنډ او ځنډ نه رامنځته کیږي. ملا برادر اخوند دغه نندرتون له لارې پر ټولو پانګوالو غږ کړی چې افغانستان پوره امن او د هر ډول پانګونې لپاره مساعد دی. افغانستان پوره امن او د هر ډول پانګونې لپاره مساعد دی. اسلامي امارات په ټوله معنا د پانګونې په ځانګړې توګه د بهرني پانګونې د جذب لپاره کلک هوډ لري. بناءً ټولو بهرنیو پانګوالو ته د پانګونې زمینه مساعده ده، او کولی شي په افغانستان کې د پانګونې د مسیرو او غوره فرصتونو څخه لازمه ګټه واخلي. ملا عبدالغنی برادر اخوند د امام ابو حنیفه دریم ملي او نړیوال نندرتون د هیواد د اقتصادي ودې او سوداګریزو تعاملاتو او اړیکو په پیاوړتیا کې مهم وبله، او هیله یې وښوده چې له دې لارې به د افغانستان او نړۍ هیوادونو ترمنځ سوداګریز تعامل لا زیات او پیاوړی شي.